ان الغضب لا يفسد الايمان كما يفسد الصبر العسل. بشکه دا بیجا غصه دا ایمان خرابوي. څنګه کما یفسد الصبر، لکه څنګه چې یو تریخ بوټی ایل واوته وای، کارکونډۍ ورته موږ وایو، ترخه هندوانه ورته وایو. څنګه چې دغه ترخه هندوانه دا تریخ بوټی دا ګبین خرابوي. خو ګبین دی، خو چې ته پکې لږ تریخ بوټی پکې واچې یا پکې د مرچکې واچو، د هغې خوند څنګه شي؟ خراب شي که نه. دغه رنګې د غصې په بنیاد باندې ایمان خرابېږي. چې ته بې ځایه غصه کې، خامخا د غصې په وخت کې د سړي د خولې نه طلاق ځي، د سړي د خولې نه بل ته کنځل ویلی کېږي، د سړي د وجې نه د بل د خولې او د غصې د وجې نه د بل سړي سپکوالی هغه کېږي. د غصې په وجه باندې د جنګ نه وروستو مرګونه او قتلونو ته خبره هغه ور واوړي. په دې وجه باندې غصه راتلل دا خو کمال دی، ځکه چې تا له غصه درځي ته خپل حق دفاع نشي کولی. خو غصه بېجا او بې ځایه استعمالول تا نقص دی. او چې غصه دې قابو کړه، کنټرول دې کړه، ودې څکله، نو د پیغمبر علیه صلات وسلام وینا مبارکه ده: من کظم غیظا وهو یقدر علی انفاذه. چا چې غصه وسکله او دې د هغې په ناپیس کولو باندې قادر هم دی، یعنې د قوت او قدرت شته، دا چا چې وله قار ور وستی دی، چا چې د سره لږ بد کړي دي، دی د هغه نه بدله هم اخیستی شي او هغه چې څه دله غصه ورغله کولی هم شي. خو لیکن د هغې باوجود در خپله غصه قابو کړه، برداشت کړه. دعاه الله یوم القیامت علی رؤوس الخلائق. الله تعالی به د قیامت په ورځ د ټولو خلکو په مخ کې راوغواړي، حتی یخیره فی ای حور شاء. دله به اختیار ورکړي چې د جنت د کومې حورې سره ستا خوښی، تاله زه په نکاح در کوم او ځه. بل حدیث کې دي: من ترک المراء وهو محق. څوک چې جنگ پرېږدي او دی په حقه هم دی، د حق دی، دی په حقه دی، د ته ګناه نشته، بیا هم وایي چې د دې باوجود دی هم څه وکړي؟ جنګ پرېږدي، صبر وکړي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي: بنی له بیت فی اعلی الجنه. د ده دپاره به الله تعالی په اعلی جنت کې یو لوی محل جوړ کړي. او څوک چې جنگ پرېږدي او دی په باطله باندې دی، یعنې ګناه ده دی، خو بیا هم دا جنګ ختم کو، نو نبی علیه السلام فرمایي چې دله به الله تعالی بنیاد له بیت فی وسط الجنه، په منځ د جنت کې به الله تعالی یو کور او یو محل دا به ورله جوړ کړي. په دې وجه په خپل ژوند کې اساني سهولت راوستل پکاري. او د قرآن حکم هم دغه دی چې جنتیان کسان چې الله د هغو دپاره جنت جوړ کړی دی، دا څوک دي؟ د هغو په صفاتو کې دوه صفات دام دي: الکاظمین الغیظ، د خپله غصه قابو کوي، خپله غصه سکي، او دویم والعافین عن الناس، او خلکو ته معافي کوي.